دزان نه د کمپیوټر چنجه جوړ کړی دی. ما ته وګوره کم ځای ته ورسېدم او ته دغه شان خور پړک پاتې شو غریبا. بس یاره اسلامیه، ډېره بې عزتي راله وکړه چې څنګه به ما غوږونه ونیسل که نه دغه شان پېزم نیسم. دا واخلې ټولې پیسې واخله. انسپکټر صاحب، زه نورې خبرې نه منم. یاره ماله دا ډاکوان په کار دي په هر حال کې. ما ته پته ده ګوړه چې د دې حملې نه شاته ستا لاس دی. ځان په سړیتوب قانون ته حواله کړه، کنې زه به درپسې ډون لګوم، رانه به خلاصېږې نه. چې څه ثبوت نشته نو زما ګناه هم نشته. ورشه اول ثبوت پیدا کړه، بیا به خبرې کوو. ثبوت به زه پیدا کړم. یو پیره ما ته ثبوت میلو شي نو تا زه الټه ځوړندوم، دا ګوډې خپې درله په دوباره ماتوم. زه ځه ګورو به ته لا ما سم پېژنیم نه چې زه څه شی یم، او بیا ما پسې دلته رانه شي کنی پس پو دې خورم. ډېر لحاظ مې درله وکړو، زما ځای ته راغلی ځکه بله پیره رانه شي کنی ښه به نه یي. ګورو به ګوړه، د دې بې عزتۍ بدله به درنه اخلم. پانسې کوم به دې صبر وکړه، ګورو به. خنو کونټی لالا، د ډاکوانو له اوس خرچه څوک ورکوي؟ هغې خو یې مونږ هغسې وکړو چې څنګه ده وي. څنګه ما ویلی وو؟ ما ورته وی چې ما ته کاغذونه میلو شي هله به پیسې درکوم. هغې خو تش لاس ما پسې راغلل، داسې خو زه پیسې نه منم. یاره کونټی لالا، ته به ما له کار ګورې ښه، اول ورسره کچه پخه کوه که نه. هغې خو دا ډس صرف ستا دپاره نه کوي، نان به پې خراب کړي. نه نه اسلمیه، ما له دې کاغذات روړي پیسې به زه ښه پوره ورکم. او ما ته بل خبر میلو شوی دی چې د ده یو شاپنګ مال دی، هغې کې لاندې بیسمنټ دی، نو هلته د ده کاغذات په یو سیف کې پراته دي. ښه نو څه، خو دا خبر دې غلطي نو بیا؟ نه دا خبر بالکل صحیح دی، ما ته د دننه نه خبر راغلی دی. دا کسان ولیږه چې کاغذات روړي نو پیسې به ډبل ورکم، کنی یو سلورنیز هم نه ورکوم. ښه صحیح ده کونټی لالا، زه ورسره خبره کوم. خو ګورئ، خو دې پیرم خبر غلط و نو بیا به پیسې ورکې دې کسانو له، خو کار دې کېږي او که نه. ښه ټیک ده اسلمیه، زه چې ځو دې ډاکوانو سره خبره وکړو.
الو آی جی صاحب څنګهال دی دا ګوډا د گرفتارې وارنټ جاری کو کنه دا ګورې د دوه معاملې شو ساړې راونی سا او واو میغه مشا بس پیندل لسمنټه کې بس وړي گرفتارې لورشي ته فکر مکوا ټیک د خو ګورې ناسا په پی ورشه ساړې درنونو تختی صحیح ده سیبا اوس په ګورو کوټېلا نه ځان ټینګه اسلامی اوس په پولیس رو رسی چې زه درته آواز وکم نو بیا به روځې ښه زه ورشه کونټۍ لالا راغلل پولیس صبر وکړه درلم جی وایه صیبا سو او موږ سره ستا د ګرفتارۍ ورنټ دی موږ سره تا ورکړه پیدا کې بی بالکل به در سره لاړ شم خو تاسو چې چا رالیږلې یې ما سره د هغه د دندو ټول ثبوتونه دي د څه شي ثبوت وښایه څه دي اسلامي روزه او روړه هغه عملنامه دا واخله انسپکټر صاحب د خشتمن د کارنامو ثبوت دا خو به حاجي صاحب ته خول غواړي دا خو ډېر خطرناک کیس دی اوس به خوندو کي ما آی جي ته سپیشل وینا کړې چې په زنځیرانو کې تړلې دا ګوډا مانه راوله چې زه لږ د ده د اوقات وینم اوس به یې راخطا کړې دا خو تش راخطا دي چې دا ولې جوړې سړې اسي د تاړې ته بوتلې ځان قانون ته ولکه